د انجمن ترقی پسند مصنفین ضلع چرسدی د سوری لاندې د خاغلی شوکت علی خریکوال د تحقیقی کتاب چمنی خان او فیرنګی سامراج د مخکتنی دستوره په گورنمنت سیف الله دورانی شهید هایر سیکنډری سکول شبقدر کې د انجمن ترقی پسند مصنفین ضلع چرسدی د صدر په مشرۍ کې ترسره شو. په دې موقع د سی ای ټی شبقدر ډایرکټر او د یکغون ټیکنیکل کالج لیکچرر محمد فرویز خان او د پښتو اکیډمۍ مشر او د پښتو نوموړی لیکوال محترم احمد علی عاجز مشران میلمانو. په غونډه کې د عالمی پښتو کانفرنس چیرمین او د پښتو نوموړی شاعر ادیب او نقاد ښاغلی سلیم راز او د شبقدر یونین اب جرنالیست صدر او نوموړی صحافي سید عطا الله شاه ګیلانی د کوربه په حیث ګډون وکړو. د غونډې پیل ایوب ګوهر د قرآن پاک د تلاوت څخه وکړو او د سټیج چارې د انجمن ترقی پسند مصنفین ضلع چرسدې مشر سکتر ګوهر علی ګوهر ترسره کړې. د شوکت علي خریکوال په دې ګټور تحقیقي کتاب ښاغلی سلیم راز، احمد علی عاجز، عرفان بټګرامی، اسمت سورانی، صاحبزاده محمد اقبال اقبال، سحر کتوزی، ابراهیم رومان، شاه محمود غزنوی، جعفر خان جعفر، محمد فرویز خان او د انجمن او د دې دستوري صدر رڼا واچوله. په دې موقع د انجمن ترقی پسند مصنفین ضلع چرسدې لخوا ښاغلی شوکت علي خریکوال ته په کتاب تالیف او ترتیب کولو ایوارډ هم ورکړی شو. د شوکت علي خریکوال په کتاب چمنی خان او پیرنګي سامراج ښاغلی احمد علي عاجز په خپلو تاثراتو کې اووی ترسو پورې چې د دې چمنی خان تعلق دی او د انګریز سامراج خلاف چمنی خان چې کوم دا کتاب لیکلی نو دا یقینا چې د پښتنو دپاره د زیری خبره ده چې په پښتنو کې تر اوسه پورې کوم نوم چې کوم دی په ډاکو او په رزان باندې مشهور و، د دې کتاب نه چې کوم دی دا ثابته شوه چې چمنی خان د پښتنو اتل و او اتل به وي، اتل دی او اتل به انشاءالله چې کوم دی په کتابونو کې. که څه کمی وي نو هغه پښتنو خبره چې کوم دی د ریسرچ کار چې کوم دی هر اخیر نوی. خاغلی عرفان بټګرامی په خپلو تاثراتو کې د کتاب د مؤلف د کار او زیار ستاینه وکړه او په کتاب کې بعضې نیمګړتیاوې په ګوته کړې. اقبال صاحب، زه د دې خپلو ټولو ملګرو ډېره شکریا ادا کوم او خاص کر شوکت علي خریکوال چې کوم قدم پورته کړی دی دا ښه قدم یې پورته کړی دی او موږ یې ستاینه کوو او دوام ده چې انشاءالله چې راتلونکي وخت کې داسې نور ملګري داسې ګامونه پورته کړي نو ډېر به خیږي. خاغلی سلیم راز په خپلو تاثراتو کې د کتاب د مؤلف کار او زیار استایلو او وی ویل چې د دې کتاب نه دا ثابته شوه چې چمنی خان یو ډاکو نه بلکې د جنگ ازادۍ یو هیرو. شوکت خریکوال دینه مخکم په کتاب چاپ شوی دا د غیدرن کتاب دی چمنی خان باندې. چمنی خان باره کې موږ ته ډېرې غلطې کیسې مشهور وي او هغه چې کوم دي انګریزانو په وخت کې دغه مخالفت کې خلکو خورې کړې وي. دې کتاب دومره وکړل چې د چمنی خان صحیح او اصل شخصیت چې کوم دی هغه رامغې ته کړ چې هغه چې کوم دی سر ډاکو نو هغه چې کوم دی د ازادۍ مبارزو هغه چې کوم دی انګریز سامراج خلاف چې کوم دی جنگ کړی دی شاهجي صاحب تورنګزی سره او نورو د ازادۍ مبارزینو سره په یو ځای هغه چې کوم دی مبارزه کړې ده او هغه د یو ازادۍ مبارز په حیث او د انګریز دښمن په حیثیت کې کوم دی خلکو ته وړاندې کړی شو. شوکت علي خریکوال د دستوري په را جوړولو د انجمن ترقی پسند مصنفین ضلع چرسدې د ملګرو شکریا ادا کړه او دا اراده څرګنده کړه چې په آینده کې به هم زه د خپلې سیمې د اتلانو کار او زیار قام ته را څرګندوم. نن غونډه هم په دغه والې وه زما دا کتاب چې ما چمنی خان او پیرنګي سامراج باندې کوم کتاب لیکلی دی نو دا درناوی ما له دغه کتاب په عوض کې انجمن ترقی پسند مصنفینو راکو زه ډېر مشکور او ممنون یم. په دې والې سره زه دا ویم چې زه خوشقسمته زیم زما خوره هم ده چې داسې ملګري پې پیدا کړي دي چې هغه د شاعرانو ادیبانو ته په درنه ګوري دا قسمه غونډې کوي او زموږ په دې نوي کول کې دا یو احساس او جذبات را بیداري یعنی د قلم او کتاب سره متعارف کوي. زموږ دعاوه چې کومه ده دا ډېره زرخیزه ده. دې ډېر لوی اتلان زیږولي دي خو بدقسمتي زموږ دا چې هغه تر دې دمه په تیارو کې پراته دي او راتلونکي وخت کې به انشاءالله نور د دې نه هم ګټور کتابونه د خپل ولس مخې ته راوړم. د دې دستوري صدر په خپل خطاب کې د شوکت علي خریکوال په کتاب او د لیکوال په زیار د رڼا اچولو تر څنګ په شبقدر کې د سرکاري ادارو لخوا شاعرانو ادیبانو سره د میری مور سلوک په سختو ټکو کې اوغندلو او وی ویل چې ټوله دنیا په دې خبره متفق ده چې شاعران ادیبان د یو قوم قیمتي اساسه وي او د دنیا هر قام د قلم خاوندانو ته د دانشور او د لارښود په نظر ګوري. دا ملک پاکستان هم د یو شاعر علامه محمد اقبال د خوب د تعبیر له کبله په وجود کې راغلی دی او د ازادۍ په تحریک کې پښتنو شاعرانو ادیبانو یو لازوال کردار ترسره کړی دی. خو بیا هم د شبقدر په سطح چې سرکاري ادارې کوم سرکاري تقریبات کوي او خصوصي غونډې ترسره کوي نو بغیر د شبقدر سیف الله دورانی های سیکنډری سکول د تقریباتو نه علاوه د شبقدر په سطح هر سرکاري اداره چې تقریبات کوي
کوي نو د جون هر طبقه د پکې خصوصي دعوتنامې لیګلی شي خوشایران ادیبان په دغه تقریباتو کې مسلسل نظر انداز کیږي په دې وجه د شبقدر لیکواله طبقه او د قلم خاوندان د سرکاري ادارو د دې رویې لقبل د احساس محرومه او احساس کمتري ښکار دي او سو خوم د دې خلاف د شدید رد عمل مظاهرات کول شي په دې اهم غونډه کې په خصوصي توګه د اطلس نیوز ایجنسی په خبر مشر اطلس خان خاغلی خاط شموزی د انجمن نائب صدرانو خاغلی نصر من الله عاصم او خانزاده صافی قیوم خان قیوم د پریس کلب شبقدر صدر رامداد خان تاج محمد تاج ظفر خان ظفر خاغلی ودود اشنغری خاغلی شوکت حسین حسرت گل محمد مسرور سید امداد علی شاه شمشاد غمگین ثناء الله حیران خالد خان نصرتزی نذیر احمد همدرد شفیع الرحمن شفیع ناصر علی دوران او د تنگی چارسده د پیښور او د شبقدر دواوی یو ګڼ شمیر شاعرانو او د قلم خاوندانو برخه واغسته حیات اقبال حیات ریډیو ریپورت شبقدر.